بعض وقت کې زمونږ حکمرانان هم خطا کیږي. یزید ورته ویل دا سړی دې خوب باندې لږ نظر اچول پکار دی، نو دې راوغوښت ورته وی چې تا په دې شرمخانو کې ته وایه چې ظاهر د انسانانو معلومېدلو ستا ګمان په چا راځي چې دې کې دا شکلونه یي ظاهر کې د انسانانو دی باطن کې هغه شرمخان دی ستا ګمان په چا راځي. نو د عبیدالله بن زیاد نوم یې ورته واغوستو و یو دا دی او یو د علی رضی الله عنه اوخی دی. دا یاد ساتئ ګورئ ښه، کربلا میدان کې د علی رضی الله عنه اوخی اغم د حسین ابن علی خلافو او دا د هغې مور ورور دی د حسین رضی الله عنه، د کومې مور نه چې څلور زامن الله پیدا کړي د علی صاحب، د یو نامه د عباس، د یو نامه د جعفر، د هغه مور وه د دې رور را ولګېدو او د یزید ته یې غلطې مشورې ورکړې. یزید یې په دې مجبور کړو چې د حسین ابن علی ګریوان ته ودانګي. نو د نن واقعي نه به دا یو خبره ذهن کې واچوئ چې غلط خپل د دین په باره کې د هغې خبره منل نه یې پکار چې تا پې آخرت تباه کوي. غلط خپل غلط مشاور دا به نه ساتي. یزید خط ولېږلو عبید بن زیاد ته ورته وی او عبیدالله بن زیاد ستا متعلق چا خوب لیدلی دی او د علی شیر خدا اوخی توخا وایا چې تا سره کوم فوج دی ستا خلافم چا خوب لیدلی دی. حضرت سیدنا حسین ابن علی بارکی سوچ کوئی فیصلہ غلط ان کئی. عبیدالله بن زیاد خطرہ ولے گلو واپس ورتوی اے زمن رہبرا زمن رہنما اے حکمران وقتا اے ابن معاویہ اے معاویہ رضی اللہ عنہ زویا اے یزیدا من ډیر مزل کرے تا تم لارا برابر کړی دا لارم در تصفا کړی دا مپری دا اغا خلق خوا کی چی تا توی دا حسن دا حسین مخم منیسا تالا چی سوک دا خبر کئی داستا دشمن دے ہوتی تا سزا ورکا پا خبر پوشی گوری ور تا لالچ ورکو سی ورکو سی ورکو لالچ تا بای دا لالچ انتہائی خراب بیماری دا منگا مزل کڑے دے لارم سپا کڑے دا لگ دیم بعد بوری حسین ابن علی بستا پلاس بیعت کئی دا چی منگوری منگ شرم خانیو نمانا دا چی منگتا تا لار برابرو دا سڑے را اونی سا سزا ورکا دا چی خوبونے کتلی سزا ورکا یزید لا سزا ور کول نو پکار یزید له سک پکارو یزید له سوچ پکارو مشربا سوچ کئ مشربا د سوچ نکال اخری یزید چې بیا رست کوم خفغان کړي په خدای قسم دی چې آغا هم تاریخ نه پټ کړي هغه ښکارا شوه خدا کسی را اوغختو وی درولو ورته وی ځان تعریف وکړه تسوکی او ته وی زدا ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ او د سلمان فارسی شاگرد دی ما یاد ساته خطا شوی ما باندې بدګمانی مکوا او اے یزیدا داس لوی کندی تروانی و یزید آزان با تبا کی چاچ دا اہل بیتو بی احترامی کرے دا یاد ساتا زانی تبا کرے پسان رحمو کا زعام سڑے نئی ما
دیور تویز اغا کسیما ابو سعید خدری سلمانی فارسی رضی اللہ تعالی عنہما دوار یوزل را روانو زما عمر کمو سرداری کونے ما باندی نظر وا پریوتلو ورتوی اے سلمان اے ابو سعید خدری وورا دا اغا انسان دے دی با یوزلی یو داسی کستا پیغام رسی چاگی تسوک حق خبر بکولے نش دا اشارے کرے دا او سلمانی فارسی با ماسر ریر امینہ کولا ابو سعید خدری با ماسر امینہ کولا یزید بدگمان شوی خطا شوی بزان رحمو کا نمنگ لدا تعلیم اس ملو شو چکلا تا تیو کشر دا دی سپنگیری پسر خبر اکڑا نو دا سپنگیری گریوان تا دانگا ما سپنگیری سرکینا لگی خبری ور سر اکا داغی نظر معلوم کا داغی حقیقت حال تا اگورا حال سرنگ دے نو ایک دم جگم دے پچا باندی یزید ورطوی ستا مقصد پا دی خوب سرسل دے تعبیر مخبل راکا وی تعبیر میدا دے چی اہل بیت اہل بیت او داغوی خاندان تستا طبیعت خنده اہل بیت او داغی خاندان رسول تستا طبیعت سینے نے اس کسان جتا مجبوری پا دے باندے دا خلق تا جہنم تا برابر ہے دا خلق بتا حلاک کی دین ازان اس آتا او بے ورد سوئی اے یزیدہ پام کوا حکمت تا مغرور نشی د پلار پشانت عدل بون کی د پلار پشانت انصاف بون کی او زما پا خوب نظر واچا و زما خوب بعینی وصیت دا حضرت امیری معاویہ دے تالا چی پلار کم خبر کری وا او یزید آغی خبری کی او خبر داوا چھ او بچی خیل کوا دا خاندان رسول تا تکلیف مرسوا خپل ولی مختموا دا خاندان رسول قدر و عزت کوا دا خاندان رسول قدر و عزت کوا خطا شوئے ارادے دی ٹکنے دی عبداللہ بن زیاد شہرت لے ونے کرے شمر شہرت لے ونے کرے ندی خلق و مقصد دانے دے یزید تعالی بقا نظر کئی ستا بنیاد اوباسی تا ختمی ٹک تا ظاہر کی بستا حکومت یو سور از دیر پو جوش باندی بوشی لیکن یاد ساتی مؤرخ قول دادے چی یزید نچا تا پوسکو یزیدا دیمس کدا خبر در تکم بیمان حیر نشی یزیدا کلچی حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما او دہاغی ملگری 72 کسان پا شہادت رسیدلی یزیدا پا ایمانی ہویا سدلی دلی و سدلی کتلی یزید ورطدا سی اخوادی خواہونی دل ورطوی عجیب سوال دے اکو وورا چکل حسنین مبارکان دنیا نتلی دی زچی عرش پا خوب کی پلار گورم پلار زمان مخ اڑائے داسش پا دی نرازی چی پلار ران مخ اڑائی یو عجیب خوب میوش پا اولی دلو دسی مخامخ شر مخان را روان دی زما پلار تا خوب کی چاویل پا زوی دی شر مخان وراغلل زوی تی نخلاس کا پلار میں ورطا خوب کی عجیب جواب ورکو ورطا ویدا زوی زما زما پا حکم را نغی زما خبر من لیندا جون بے تنگ ویو دی بور باندی پا جون خپوی مطمئن بنوی پا جون بخپوی مطمئن با نوی پدے بڑیر شرمخان وزیر عزی یزید وی ما دا حسنین و دا مرگ نا و شہادت نا بعد سکون سر تو عام ندے خوڑلے سکون سر میں روٹے ندے خوڑلے سکون سر میں آرام ندے کڑے
زړه می خوب ته اوشي چې زه ودشم خو چې سر کېدم داسې خوب وګورم چې بیا واپس دوباره زما هغه یر یو خوف زما نه خوب دومره لرې بوزي چې بیا خوب پسې تلاش کوم لاسته نه راځي. نو د ظلم انتها هغه د انسان د ژوند نه خوند اخیستل دي. بس مقصد د بیان باندې اوس ځان پوه کړئ. د ظلم انتها څه شی دی؟ د ژوند نه خوند او لذت اخیستل دي. نو د ظلم نه اجتناب پکار دی، ظلم نه ځان ساتل پکار دی. الله فرمایي مونږ ظالمانو باندې لعنت وایو، لعنت الله علی الظالمین. و دا ظلم د انسان نه په دوو ځای کې ډېر کیږي، زمونږ پښتنو نه په قومیت باندې کیږي. یاره ټیک ده چې زما دا تربوران، زما تر زامن، زما دا خیل، دا پلان کې خیل، دا په ظلم دی خو قوم مې دی، که اوس دې ډډې ته کیږم نو څه به کیږي؟ بیا به راپورې خل خاندي. نو دا د ابی جهل فیصله وه، دا د ابو طالب فیصله وه چې بیا به راپورې خلق خاندي. په تندر دې خلق ولګېږي، الله نه ویریږا. د خپلوانو په ظلم کې مرګري مه کوه. الله فرمایي ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. خدای پاک وایي په ګناه کې د چا تعاون مه کوه، د ظالم مرګري مه کوه. نو واقعه د کربلا هغه نه بیانوم، بیانولی نشم. مخکې بدن کې مې یقینا طاقت و او څه ناڅه په خدای قسم دی چې د عراق حدود د اهل بیت را دننه شوي، ټوله ورځ مې ورباندې تېره کړه، خو اوس په خوله مې هغه الفاظ نه راځي چې اسمکې تا دا ټوله نظاره په ځان برداشت کړه. اے اسمانه تا دا ټوله نظاره په ځان برداشت کړه. اے اسمانه ته چې غورځېدې ولې نه، ځمکې ته چودېدلې ولې نه، کانو تاسې ولې د خپل ځاینه حرکت ونه کړو او د اهل بیتو غچ مو ولې وانغستو؟ خو خلاصه مې ترې واغسته چې اهل بیت د کربلا په میدان کې د یزید مقابله کې دا یاد ساتئ، د منصب د پاره خبره نه وه. د یزید لوی نه لوی ظلم هغه څه شی دی؟ قتل دی. ومن یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. شرک نہ بعد خطرناک گناہ کا قتل دے. او اللہ وی چاچ سو قتل کو قصدن عمدن زیب جهنم وی وغضب اللہ علیہ، او دا اللہ غضب وربان دی نو قتل دادیو مسلمان. او بیا عام مسلمان نا اگا شخصیت چی دا چا شنڈ مبارک با دا دو کون سردار ورس کی لزل خکل اولی، دا چا وجود چی دا امام الانبیاء سر لگی دلو، دا چا چہرہ انور چی ہو بہو دا امام الانبیاء پشانتے وا، دا چا وقی چی رسول اللہ آزان کرو، دا ہوئی وینا بے رحمت ایدل. نو جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ لکلی و یو عالم خوب اولی دو چی دا شہادت حسین نباد بس مکہ کی دا عدل او دا انصاف حکومت دیر لگو ورز دا پار رازی بے بختمے گی. اوجہ دادا چکمان دیو دیر لوی بدرنگ عمل سرا مخامخ شو. اگا عمل سوے اگا عمل دادے چی دا غلط مشاورین و مشورہ منل. نو یزید تدری خطونا دا حسین بن علی نلالن، یو خط داو چی یزیدا ما پا بیعت ممجبورا وا، ما پا بیعت باندی ممجبورا وا، بس حکومت تخبل کوا لنبے خط دا دے. اے یزیدا ما پا بیعت بانی مجبورا وا ما. یزید ورت خط دا پاس اولی کل اے حسین ابن علی ما تا اوایا ولی بیعت زمانہ نکے. مختصر خط بے را گئے حسین ابن علی ورتوی او یزیدا تا کدری داسی غٹی بیماری دی اگر بیماری زبرداشت کولے نشما. ورتوی او یزیدا
ستایو عدد دا دے چی چیرتا سپی جنگی چیرتا دا سی حیوانات خپلو کی جنگی او یزیدات داغین خون اخلی دا وقت باچا سر ضروری خبر ادا دے چی دیو پارزی روح باندے رحم کئی او یزید استا مشغل غلط ادا دوی متا کی غلطی دادا جستا مشاوران دی مشاوران دی سوگ دی مشاورین دی سوگ دی او کشران فیصلی جذباتی وی دی وجنا ستا پا مشورا کی چی سمر خلق ناس دی دا جذباتیان نکس عدل او سبرک والغوالم نبیت نبستا مشاورین منی نو یزیدا خپل کار کوم اپ بیعت بانی مجبور و ما بیا خط لاړو یزید ورته وی زما د پلار بارک دي سرا یادا حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما مبارک می ورته جواب ورکی ورته وی او یزیدا ستا پلار آغا سرے دیچ جنابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیاوی صلی اللہ علیہ وسلم ستاپلار آغا سرے دیں چی سردار کونین ورباندی در رب العالمین کلام لگی نو دو اللہ کلام رشتو نے دے پچاچ نازل دے زمانی کرشتو نے دے نو لکن کے دو قرآن مرشتو نے دے ستا پلار باندې زما اس اعتراض ته ده نا د پلار نوم دی مالا پلار دی والله العظیم اغه سره دې چې زما رور سره خیمه کې ناشته زما رور وته خیمه کې وی او اميري معاويه اے د امت ماما ولي خپو دلګر ناشته ولي غم جن ناشته زما پرور باندې لاس واچولو ورته وی اے حسنا اے د علي شیر خدا بچړیا والله العظیم حکومت میں پکار نہ دے زما استاد سے پمیس کی خبر راغلے وا وحسنا برادر تکتے شمنا وحسنا دو خدے در ازاد پار زما استاد پمیس کی دری دریم لو ازاد چاغ اللہ دے سوگ دے سوگ دے و یزیدا زما رور توئی زمنگ استاد سے مینس کی اللہ دے کتا سے ما معاف نہ کی او زتا سے تا معافی و نہ کما زبم نقصان کی شم تا سے بم نقصان کی شی و حسن ابن علی ما تا معافی کوا زبتا سے تا معافی کو ما واللہ العظیم دزم کی پسر بانی د خلافت حق دارم تا سی او گور اخپل وصیت نامہ دی او گور ک نو پکی یزید بیا لیکن من در نہ حکومت نہ گواڑو زما را دادا چتبه د خپل خوانه غلط مشاورین لره کې هغه خلق به ځان نه لره کې چې تعالی غلط فتوی درکې من اهل بیت حکومت نه غوخته نه حکومت پکار دے خود استاد دې مشاورین نه بلوی فتنه خور شي دا خلق کنټرول کا او چې کل استاد صفونو صفایي وشو من ستا مخالفت نکو او نم پزر کستا مخالفت شتا زکه ما تا خپل د ترزوی عبداللہ ابن عباس شرات للم ما تول چه اے حسینا خیل کوا یو ظل مسئلہ ختم شوی دا او بیا دا پارا دا سی مسئلہ را نشی نکتا دا حق بیان دا پارا ورزی دا یزید بخوا کی خلق دا سی ناستی چه اخو اگا خوب انو اگا خوب خو ما تا سی تول چه یزید تولی صدر باندر آلل دو شرم خان را رل بہر حال اہل بیت مبارکان بس د کربلا میدان واقع هم دغل تپریدم